پاکستان د افغانستان له همکارۍ پرته غرقېږي. پاکستان څنګه مجبور دی چې افغانستان ته لاس وغځوي او د مرستې هیله ترې وکړي؟ پاکستان له کومې بربادۍ سره مخ دی؟ د طالبان او پاکستان اړیکې ولې ترینګلې شوې؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. په افغانستان کې د طالبانو له واک ته رسېدو وړاندې ځینو خلکو داسې فکر کوو چې که چېرته طالبان بیا افغانستان کې واک ونیسي نو د افغانستان او پاکستان ترمنځ به اړیکې ډېرې خوږې او هېڅ ستونزه به نه وي. خو په 2020 کال کې واک ته د طالبانو له رسېدو وروسته ډېر اټکلونه ناسم ثابت شول او څه ډول چې ځینو خلکو فکر کوو د طالبانو او پاکستان ترمنځ اړیکې هغه ډول نه شوې. د طالبانو د واک نیولو پر مهال په کابل کې د پاکستان سفیر منصور احمد خان عرب نیوز ته په یوه مقاله کې لیکلي چې له افغان دولت سره د پاکستان اړیکې له تصور زیاتې خرابې دي. هغه وایي د طالبانو اړیکې له هغو هیوادونو سره په تدریجي ډول د رغېدو په حال کې دي چې په تیرو دوه لسیزو کې د طالبانو مخالفت یا جګړه ورسره کوله. اوسمهال کابل کې د چین، روسیې، منځنۍ آسیا هیوادونو او ایران په ګډون د ځینو نورو هیوادونو سفارتونه پرانیستي چې ټول شمیر یې 14 ته رسیږي. دغو هیوادونو د طالبانو پر ضد د امریکا یا ناټو د جګړې ملاتړ کوو خو اوس له افغان حکومت سره تعامل او همغږي کوي. منصور احمد خان وایي سره له دې چې د افغانستان حکومت په نړیواله کچه په بشپړ ډول په رسمیت پیژندل شوی نه دی خو نکې نښانې ښیي چې د طالبانو د مشرتابه اړیکې له نړۍ سره ورو ورو پراخیږي. دا لیکوال په وینا د افغانستان اړیکې او تعامل له لویدیځو هیوادونو او ملګرو ملتونو سره هم د لوړېدو په حال کې دي. طالبان د ملګرو ملتونو په کوربتوب د دوهې درېمه ناستې ته بلل شوي او په ځینو مشرانو یې وخت ناوخت د سفر بندیزونه لرې کیږي چې وروستی لوی پرمختګ متحده عربي اماراتو او سعودي عربستان ته د کورنیو چارو د وزیر سراج الدین حقانی سفر و. بل خوا د افغان او پاکستاني حکومتونو ترمنځ د یو لړ مسلو پر سر اړیکې ترینګلې دي. په ځانګړي ډول د پاکستاني طالبانو پر سر چې پاکستان وایي افغان حکومت د پاکستاني طالبانو ملاتړ کوي او ځای یې ورکړی دی خو افغان حکومت په ځلونو د پاکستان دغه ادعا بې بنسټه بللې او پاکستان ته یې ویلي چې د لکونو سرتیرو په لرلو سره باید خپل امنیت په خپله وساتي. افغان حکومت وایي چې د پاکستاني طالبانو مسله د پاکستان کورنۍ مسله ده او افغانستان پورې هیڅ اړه نه لري. منصور احمد خان وایي په دغه ډول شرایطو کې پاکستان ته پکار ده چې د افغانستان له حکومت سره د اقتصادي روابطو او امنیتي ستونزو د حل لپاره تعامل وکړي. لیکوال په خپله لیکنه کې پاکستان ته مشوره ورکوي چې د خپلو ستونزو د حل لپاره له افغانستان سره ښې او د یوه دولت په نوم اړیکې جوړې کړي. پاکستان چې له لویو اقتصادي او امنیتي ستونزو سره مخ دی او په سیمه کې له چین پرته بل نږدې خواخوږی هم نه لري اوس یوازې له افغان حکومت سره ښه روابط کولی شي چې دغه هیواد له اقتصادي امنیتي ستونزو وژغوري. د ګوادر بندر د ناکامۍ خبرونه او د چابهار بندر غوړېدل او د هند دښمني هغه څه دي چې پاکستان له منځنۍ آسیا سره د نښلولو لپاره افغانستان ته لاس غځولو ته مجبوروي. که پاکستان د افغانستان په تړاو خپله پالیسي بدله نه کړي او افغانستان ورسره همکاري ونه کړي نو پاکستان به د افغانستان له همکاري پرته غرق شي ځکه اوس د ګړنګ پر غاړه دی.